ستاستر کی سری خود جنگ جنگریز کی سری پکې ستاستر کی سری خود جنگ جنگریز کی سری پکې زما کتاب سره خوسان دی مرسی دی پکې ستاستر کی سری خود جنگ جنگریز کی سری پکې زما کتاب سره خوسان دی مرسی دی پکې او دادا سی خاور دا چې لګ خلک یې پټ مال دي دادا سی خاور دا چې لګ خلک یې پټ مال دي دادا سی خاور دا چې ډېری خزاني دي پکې دادا سی خاور دا چې لګ خلک یې پټ مال دي دادا سی خاور دا چې ډېری خزاني دي پکې او دادا سی خاور دا چې لګ خلک یې پټ مال دي دادا سی خاور دا چې ډېری خزاني دي پکې او زمونږ زړونه د پردو خلکو درزاده پکې زمونږ زړونه د پردو خلکو درزاده پکې زمونږ مازغدي د پردو خلکو قصې دي پکې زمونږ زړونه د پردو خلکو درزاده پکې زمونږ مازغدي د پردو خلکو قصې دي پکې او مونږه د هجر لشپې هم د وصل خوند غسته مونږه د هجر لشپې هم د وصل خوند غسته نور که هر سدي د جانان زلفې وګدي دي پکې مونږه د هجر لشپو هم د وصل خوند غسته نور که هر سدي د جانان زلفې وګدي دي پکې او نن می د خپلې زړې مینې خزانه ماته کړه نن می د خپل زړې مینې خزانه ماته کړه یو څو خوبونه او یو څو ماتې وادې دي پکې نن می د خپل زړې مینې خزانه ماته کړه یو څو خوبونه او یو څو ماتې وادې دي پکې او دا خو زما کمې وو زه چې تماشه نشوما دا خو زما کمې وو زه چې تماشه نشوما نور خوشاکرا سترګې سوي تماشي وي پکې دا خو زما کمې وو زه چې تماشه نشوما نور خوشاکرا سترګې سوي تماشي وي پکې ډېر زیات مننه ډېر زیات دا نظم سلور سي دي یوې سوې ما ملګری ډېر زیات دي چې د لفظونو جادوګرا د لفظونو جادوګرا د مینې جوارګرا اے شاهکار زورورا د لفظونو جادوګرا اے د مینې جوارګرا اے شاهکار زورورا ته بزړونو کې اوسېږي ته بزړونو کې اوسېږي پسندرو کې ځلېږي ته وسنګ له چاهر شي تر قیامت به یادېږي ته وسنګ له چاهر شي تر قیامت به یادېږي د غنی د خیال رڼای د غنی د خیال رڼای ته د ګران بابا دوای د غنی د خیال رڼای ته د ګران بابا دوای د غمگین د مزدور سای د غمگین د مزدور سای د مرتون د رنگ دای د مرتون د رنگ دای د اعظم د باغ ګلابي د ازغي سر کې ټوکيږي د اعظم د باغ ګلابي د ازغي سر کې ټوکيږي ته به څنګه لچا هیر شي تر قیامت به یادېږي ډېره مننه